سلامونه مرګرو، الله دې وکړي چې تاسو ټول برک رو او جوړ اوسئ. دوستانو، څنګه چې تاسو تمویل ولیده، د ګوګل نوی سیټنګ یعنی نوی اپډیټ پکې راغلی دی. دغې اپډیټ څخه د تاسو خبر کړم دوستانو، دا ډېر خوندور اپډیټ دی. او دغه نوی اپډیټ چې کوم دی، دا د 3D نوم باندې اپډیټ دی. نو دوستانو، وخت مو نه نیسم، زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دې لپاره دوستانو، تاسو موبایل کې اپلیکیشن دی ګوګل په نوم، دا په هر موبایل کې دوستانو دغه اپلیکیشن موجود وي، ګوګل یې سره لیکلی دی. نو دغه به تاسو راخلاص کړئ، کله مو چې راخلاص کړئ، په سرچ کې به ورته ولیکئ چې د هر یو حیوان نوم ته دوستانو تاسو لیکئ. نو زه ورته لیکم هارس، یعنی په انګلیسي کې هارس چې دوستانو اس ته وایي. نو دغه سرچ کوم، کله مو چې سرچ که سرچ څخه وروسته دوستانو تاسو لیدلی شئ چې دغه تصویرونه د اس هغه ماته راواخیستل. نو لاندې به راشئ او په ویو 3D باندې، ویو ان 3D باندې به کلیک وکړئ. په ویو ان 3D باندې کلیک کول څخه وروسته به تاسو دوستانو دغه شان وګورئ چې څومره په ښکلي انداز سره دغه پکچر موږ ته ښیي. دوستانو، په 3D شکل کې موږ ته دغه تصویر ښیي. یعنی که هر یو حیوان دوستانو تاسو غواړئ چې د هغې تصویر په 3D شکل باندې سر راواخلئ، نو دوستانو په اسانۍ سره یې تاسو کولی شئ. دوستانو، زه یو بل حیوان دلته سرچ کوم. راځم یو ځل بیا دوستانو سرچ ته، او په سرچ کې ورته لیکم دوستانو ډاګ. کله مو چې ته ډاګ ولیکو دوستانو، سرچ به یې کوي. سرچ مو کو، لاندې به راشئ او په ویو ان 3D باندې به کلیک وکړئ. دغه باندې مو چې کلیک وکړو، نو تاسو دوستانو لیدلی شئ چې څومره خوندور شکل باندې موږ ته دغه تصویر ښیي. یعنی هر طرف ته تصویر تاویده را تاویده شي په 3D شکل باندې. ډېر خوندور سیټنګ دی دوستانو، دا په ګوګل کې نوی راغلی دی. نو ملګرو، که چیرې ویډیو مو خوښ شوې وي، نو ویډیو سره حتماً لایک کړئ، او داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. میلاوېږو په نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې. د خدای په امان.